بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت تاسو حاضری خپل دربار کې قبول کی. زه همیشه آغاز د دې خبرې نه ځکه کوم چې دا ډېر مشهور حدیث دی د هر هغه جمع لپاره کوم چې د اخلاص په بنیاد باندې د الله رب العزت د یادګرنې لپاره راجمع شوی وي. لکه څنګه ګندګي پسې مچان ګرځي، فرشته هم دغسې د الله رب العزت ذکر انواراتو پسې ګرځي. دا یو ماحول داسې دی چې دا ته جذب کوي نیکیانې، جذب کوي نیک صلحا، او جذب کوي فرشتې، او دغه فرشتې بیا یو تر بله تر الله رب العزت پوری رسی. دا حدیث خاص نه دی یو فرقې یا یو جماعت پوری، دا خو موږ انتظامی بنیادونو باندې فرقې او جماعتونه جوړ کړي دي. چرته دغه فایده وي، چرته دغه نقصان وي، خو دې خبرې باندې چې موږ خبر وو چې د الله رب العزت براه راست میسج قرآن مجید نه علاوه براه راست میسج بل څه موږ ته نه دی راغلی. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د هغه عملی شکل دی. او بهترینه خبره دا ده چې قرآن مجید دا یو ساینټیفیک کتاب دی، او د ساینس مختلفې شعبې دي، او د ساینس یوه شعبه د سماجیاتو حواله سره، د بشریاتو حواله سره، انتروپولوژي حواله سره، دا د انسانیت د فطرت د عادت د مزاج د کړو وړو د اندازې بودوباش د ضروریاتو د رجحاناتو د جغرافیې هغه بنیادی تاریخ دی چې قرآن مجید مختلف قومونو په تسلسل کې ذکر کړی دی. د کوم قوم ذکر چې ټولو نه زیات قرآن مجید کړی دی، دا قوم کم یو دی؟ بنی اسرائیل دی. کوم عادتونه چې په هغو قومونو کې وي، کله کله زه ګورم د خپل ژوند په مشاهداتو کې چې بعض کسان داسې وي چې هغه بالکل کګله کې وي، نه په خبره پوهېږي، نه د خبرې په سر او خپې باندې پوهېږي. یو خو جهالت وي چې سړی پوهېږي، نه بل جهالت مطلقه وي چې ښې خبرې باندې اړ غور نه کوي. بېشماره کسان چې داسې وګوري او بیا داسې ټول کسان راجمع کړي او یو قوم ترې نه جوړ کړي، دې قوم ته بني اسرائیل ویلې کېږي. تاسو چې د قرآن مزاج باندې پوه شئ چې د بني اسرائیل ذکر ولې به یو سړی داسې کوي، نه تاسو په خپلې معاشرې کې په خپل ژوند کې داسې کسان عمومی چې هغوی په خبره باندې بالکل ځان نه پوه کوي، پوه شي چې بني اسرائیلو یو مشترکه علامت داسې. نو خبره زه اوږدوم نه، خو یو صرف دو واقعاتو طرف ته اشاره کوم. یو تاسو وګورئ چې قرآن مجید داسې رایادګیرنه کړې ده په سورت بقره کې او په سورت آل عمران او سورت نساء کې د قومونو ذکر کړی دی. زه وایم چې که سړی د قرآن مجید په مزاج باندې چې څه انساني معاشرې کې بدلون پیدا کول غواړي، غور کول غواړي، نو بهترینه خبره دا ده چې سړی سورت بقره احکاماتو باندې گهرائی سره غور وکړي. یو دویم د سورت نساء مطالعه چې احکاماتو باندې مشتمل دی، او دې پسې سورت مائده. دغه وجه ده چې حضرت عمر رضی الله عنه شان ته سړی هم سورت بقره چې تفصیل سره زده کول نو څو کاله پکې ولګول؟ 12 کاله. دی وی چې سورت بقره ما 12 کالو کې زده کړه. سو کوی هغه کس چې نبی صلی الله علیه وسلم دغه په باری کې وی ک چرتمان ورستو د نبوت امکان وې نه عمر بوې، دا د سړی د شریعت په مزاج باندې پوهیږي. حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي چې بشماره د قران مجید احکامات داسې دي چې غز ما مطابق را نازل شوی دي چې خدای ما سره موافقت کړی دی، او دا ډیره عظیمه خبره ده چې نبی صلی الله علیه وسلم فیصله یو وا د حضرت عمر مزاج به بولو او د خدای فیصله به د حضرت عمر مطابق وا. هغه سړی وی چې سورت بقره ما 12 کالو کې زده کړی دا، تاسو اندازه ولګوي. نکل چې یو قوم باندې د ذلت او د عروج د فلسفه غور کوي نو بنی اسرائیل دی. قران مجید وی تاسو ته پته ده ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت، د تاسو نه مخکې تاسو ته یاد دي د تاریخ، ځکه د هغه تاریخ وو چې هغه سینه به سینه دو ته معلوم وو. نو قرآن مجید وی چې خلقو تاسو ته معلوم دي چې هغوی د هفتې په ورځې انحراف کړی وو زموږ د حکم نه. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، چې تاسو ذلیل، تاسو ذلیل مخلوق جوړ شئ، تاسو ذلیل بیزوګان جوړ شئ. اوس خبره داسې ده چې دا قصه خو ډېره مشهوره ده، تاسو ټولو ته معلومه ده چې خدای ورته ویلو چې کم از کم دا یوه ورځ تاسو زما عبادت ته خاص کې، په دې کې تاسو منډې تړې مه وهئ، نه د هفتې پورې ځي هغوی ته تجارت او ښکار منو. دو څه وکړل چې وکتل چې دو سمندر خوا ته پاتې کېدل، نو هغه ورځ به مشیانې مچھلیانې ډېرې زیاتې وې. دا د رب طرف نه یو پیغام و، یو امتحان و. دوی څه وکړل چې چونکې براه راست ښکار خو منه دي، نو داسې وکړو
چی تارونا با تارونا او پڑی با دو جو کرل پا حق کی با دوی اغوانی والی او اغو بنی والی و دا پیر پرس با دا هفته اتوار یا دا پیر پرس بلادلو اغا اغر رسی با دوی راخ کرلی خلقو داسی کاروبار کی در ترقی داسی وشوالا چی داسی کس تر با دکان بیڑکو بلکس دا او کرلا چی دا هم بزنس تی لاری جوڑی کرلی چی دیری مشلیانی براوالی لیو خاص طلاب تا بیا بی لارب سی بند کرلا دا دا موسیٰ علیہ السلام پا دور کی نو دا شیش دو شعیب علیہ السلام پا دور کی نو دا دا حضرت داود علیہ السلام پا دور کی یو خوص خاص قوم چا او یا ذرا اسرائیلی یو غٹا گم او یا ذرا اسرائیل دا دا سمندر پا غاڑا و سیدلو دا دی زینو مو ایلا پا دی کتا سو اسراتو گو رہے چکل دمرا مشیان با بر راغلی گو چی پدی کی سه حکمت و خوچکل دوی خوراک دا اغوی شروع کرل اغوی پدی کی جسمانی بدلون طول نشوال خوچا چی خوڑلی و دیر لگا فرقه پاتی شوالا خو اکثریت اغوی دا خوراک سکاک و تجارت شروع کرل او دا اغوی مخونه بدل شوال خلق دی باندی اعتراض و اشکال کئی ان دا خو پا انجیل و پا بایبل کم دی ذکر شتا دی خواد ذکر شتا دی بعد دی بدلون سنگ کی کی نو نن سبا بشمار کلیسی جنیٹک انجینئرنگ پا بنیاد باندی خلقو کی دا تغییر و تبدل پیدا شول بشمار خلق دا سی دی شتا خوی مخورا بدل شول بشمار مثالون شتا سو گوگل و یوٹیوب کی تاس دا پتا ولی گی کی شاو دا خو ممکنه دا شتا انسان مخ بدلی تلیش دا خو یو خاص پیمانه ده چې بټنې لګېدلی دي او یو خاص داسې ګراف دی چې یاره پوزه به دې ځای ته رسي او دې نور وروسته به نه غټېږي غوږ به دې ځای ته رسي او نور به نه غټېږي که دا شوی نه انکنټرولیبل وي نو سار چې راپاسېدلی زموږ پوزې به داسې خوځېدی راخوځېدی غوږ به یو دې ځای ته او بل دې ځای یو وخت په بلنډه او بله اوږده وه اندره کې د په انساني جسم نور اندامونه چا به سنبالول وي عجیسا یو خو ډېره ګرانه وه کنه چې نو الله رب العزت یو ګراف کې خودلی دی پکې باس خورا کون داس دی چې ته وخورې دا گراف مړ شو سره چې مړ شي هغه هغه حد اعتدال هیر کی او ارسه هغه بڑوتری کوم نشو نو ماشي د غری لی شي او کم ځای کې چې دا لی شي کې دی چې پوزه کې لی شي نو پوزه د غړي در شروع شي بشمار مثالونه داسې موجود دي ما ذاتی توګه باندې داسې ښځه کتلې ده چې دغه یو جسم یو طرف ته او دغه یو وخت په بل طرف ته او د خپې کنټرول یې ختم شوی دی نو دغه خپه غټېږي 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 او هغه نه سرمن غورځېږي لګیا یې لکه نو الله رب العزت داسی عذاب پدی قوم باندې نو قران فرمای فجعلنا نکالا نکالا ای عبرتا منګ دغه بیا قوم قبیله عبرت تو ګرځوال دغه خلقو د پاره او دراتون کې خلقو د پاره و موعظتا او یونسیت للمتقین چې څوک دماغ لري او عقل کوي چې د الله رب العزت احکامات نتیجه سوي نکالن دلته ویلی دی عبرت نه دی ویلی ځکه نکالن هغه سزا ته وی چې دغه مقصد دا وی چې نور خلق ورته وګوري او لار بدل کړي دي د عربي کې نکاله نه وي او بیا موسی علی السلام دې مقصد تاسو غور ور باندې وکړي خو دې سره یو خبره تړلې دا غو طرف ته تاسو متوجه کوم موسی علی السلام ته وی چې تاسو غوا لاله کې او دغه په نسبت باندې دې پوره صورت نوم بقره دې دې غوا لاله ولو حکم ورته ولې وکړي شول د میخي لاله ولو حکم ورته ولې ونکړي شول یا د اس اس پی او یاد آده چه ده اوخ علالول و حکم ولی ورطور نکلی شوال ده قرآن ترجمه بانی من غور که او چه کل موسیٰ علیه السلام خپل قوم ته ویلو چه خوده تاسو ته حکم گوی چه تاسو غوا علاله که نه قوم ورطسوی من فیصله ده بار راغلی و زگه چه قوم پا جگره ده قوم ولی پا جگره ده کسه تاسو ته معلومه ده کنه زد دوباره ده مکرکول نگوارم زد صرف دینا چه کم موعظت او حکمت ته هغه طرف تا تاسو متوجه کول غواړم نو کیسه مشهوره دا ده چې یاره یو سړی و د هغه نوم عامل و او ډېر زیات مالدار سړی و او د هغه یو وراره و او وراره انتظار کول چې دا سړی به کله مړ کېږي چې زه د ده لور سره واده وکړم او د ده مال او دولت ته ماته پاتې شي نو سړی وکتل چې دا سړی ټوخېږي خو د مرګ نه دی نو داسې وکړم چې حلال یې کړم او سلسله یې ختمه کړم مړېږم نو هغه مړ کړل بیا سوچ وکړل چې ولې نه چې لور سره یې واده وکړم مال دولت یې ماته پاتې شي او دا سړی چې مړ کړم دا به زه وکړم بل کلي ته به ویسم او داوه به ورباندې وکړم چې دا تاسو مړ کړی ماته به د دې تاسو ماته دې بدله راکوي پیسې به راکوي نو درې کاروبارونه به وشي د سړی مړ کړل او بل کلي دی وغورځول او قومونه سره راپاسېدل تا کړی ما کړی تا نه کړی ما نه کړی تا کړی ما نه کړی راپاسېدو سړی په جګړه باندې شو خلک نو دې قوم وویل چې هر د اسې د یو کس چې وایي چې ما خدای سره خبرې وکړلې زه ستاسو پیغمبر یم ور به شو کس به راته وښیي ځکه چې دی خدای سره خبرې کوي نو دوه خبرې به وشي یو خبره به دا وشي چې کس به مونږ ته معلوم شي او که کسې معلوم نه کړل او د بانې کولی نو ده نه به مونږ خلاص شو مونږ به ورته وایي چې تاسې دروغجن یې مړه ته ځان د پیغمبر وایي دوی چې ورغلل
نو دوی په دې انتظار کول یو سړی چې راشي او تانه تپوس کوي او هغه په ځین خپل یو جواب جوړ کړی وي، نو داسې سړی قطعاً هدایت ته نشي رسېدلی. موسی نه تپوس کوي، موسی علیه السلام نه ووایه د مرګ چا کړی دی. موسی علیه السلام ورته وایي چې تاسو غوا لاله کې، نو دوی ورته څه وایي؟ اتتخذنا هزوا، تاسو مونږ تاسو در ټوکې سړی ښکار دومره مشران درته راغلي دي. اتتخذنا هزوا، ته لوبې جوړې مونږ سره، تپوس مونږ سره نه کوو، جواب ته سره کوي. دوی خپل جواب ته راغلي دي لکه کنه سړی خو عاجزي وي کنه. چې نه دوی ورته وایي چې اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين، زه پناه غواړم د رب ذل جلال نه چې زه به د جاهلیانو د جهالت خوی کوم. نه، خو یو پروسس دی، هغه پروسس نه خو به تاسو تیریږي کنه. چې نه، هغه پروسس دا دی چې تاسو غوا لاله کې. هغه ویل خا، نه د ذلیل قوم د بدعمله او د بېعمله سړي او د قوم بل علامت، یو علامت دا دی چې دی به حیله کوي د خپل مقصد رسولو دپاره. غوږ به په بل طرف نه رانیسي، لکه د هفتې پر ورځ دوه کړل. دویم عادت ګوره، دو به بانی کوي، کار به نه کوي. بیا به وشي ښه څنګه وشي، کم یو شی او څنګه شی، او کله به کېږي ښه سوچ به ورباندې وکړو، خبره به ورباندې وکړو، زه بل ورځ به وکړو، زه کې به نه شي اوکې خبر برو. دا بانی شروع کړلې. دوی اوس څه وایي؟ خدای ودی غوا لاله کو نه لاله کو، بعد ختم. خو دوی څه وایي؟ واوره یو بانه ودعو لنا ربك يبين لنا، خزا خدينا تفوس خوك كنا شي لغي بيان كي ما هي دا سنگ غوالا. قال دي خدي دا نشي جواب لو زور كي او كي زبو تو ما بدي كي ورزي تيري شوري دي خدي تلاړل وي تورتا و پس راغل او وي قال ما خدي سے خبري وکړل غرا ته وي چې انها بقره لا فارض ولا بكر نزړه دا ون ډېر رضوان دا سمين زني شانت دا اوانو بين ذلك معتدل دا ففعلوا ما تؤمرون زور شي وکي وس دو دوباره راغلو سوې او دو اولنا ربك خدينا ده ته پوست وک چې یو بي لنا لیک تفصيل را ته بیان کی مال او نوش درنګ به څنګه وي تعال مټول ته ګور رنګ به څنګه وي کته ته پوستونه کې غوالا لا کې بات ختم رنګ به څنګه وي دې لاړ ورزي تیری شوې او راغل ویل چې انه یقول خدای فرمایي چې انها بقره تن یو غواده صفرا زیړه زیړی غوغانې په تاسو کې کمی کتلې زیڑا دا فاقع اللونها تیز رنگ دے او چې تو ګورین نو تسر الناظرین د سړی وړه خوشاله شي. د دې معنی څه ده؟ تسر الناظرین گاڑی روانه وي، یو گاڑی پسې وګوري، او گاڑی وګوره گاڑی وګوره دې غوغانې روانې دي، او دا غوا پکې وګوره چې ستا نظر ځان طرف ته متوجه کی. نو اوس ورته ویل چې زه ورشه وکې ورځې تیرې شي دوباره راغلو او دعا لنا ربك يبين لنا خدای نه تپوس وکړه چې لږ خصوصیات را ده بیان کی ما هي دا څنګه ده ان البقره تشابه علينا منتخ طول وغاني يوشان تخكاري هو السوي ديزل وانا ان شاء الله لمهتدون وكخدي كي منغور ورسي دو خبري تا دلته ان شاء الله وكدا ان شاء الله نه ولين مفسرين لكي چي چرته بم دو ته دي خبري پتا نه ولي دلي او دا جنگ بو لگیا او دو بو يوبل سر خړلي وي مړکړي بو تبا کړي بو نقال انه يقول موسى عليه السلام بيالا لالو پیغام يراولو چي خدي فرمایي چي ان بقره لا ذلول ذلول ذلیل کله چې یو سړی یو شی ته تابع کوي دې ته ذلول او ذلیل وایي. لا ذلول هغه تیار شوی نه ده د دې شي دپاره توثیر الارض چې هغه به تا ته یي وکړي تو پاول د پاول د ارض ولا تسقي الحرث یا به اوبور باندې چا اوبو دپاره به استعمال کړي ځکه اوبو ته تاول هوا داسي کنه چې اوبه راوځي دغه نه دا کارونه ور باندې نه دي شوي. مسلمت بالکل صحیح سالمه ده لا شیت فیها اور باندې دا غم نشته دي. د دې دوه معنی دي چې یا به عیب ده یا دوه معنی دي چې رنگ یو دی په باندې داسې سپارټ نشته ده سپارټ لیست لا شیت فیها. نو دوی وایي چې زبانه ور سره پاتې نشو ولا الان جئت بالحق وست سی خبر او کړه غره موسی علیه السلام ته سوې الان جئت وست د حق راوړلو. نو دوی لګیا شو لغوی لټول غوا وته نه میلاوي ده تاسو دې قصه نه خبرې چې د غوا وته کم ځای نه میلاو شو بیا نه د سره یو بله قصه تړمه ډېر مشهوره ده که تاسو اورېدلې. یو نیک سړی و چې هغه وفات کېدلو نه هغه وکتل چې زما د بچي به دا څه خوري نه هغوی وکتل چې یا الله عقیدې ته ګوره د غوا زه ستا په نوم باندې پرېږدمه او د غوا یې پرېښودله په غر کې. سړی وفات شول، مور هم خاصه وه، بچی هم نیک او صالح و، د پلار مور نافرماني بینه کوله او کله چې د ماشوم را غټ شول نو غر ته لاړل، اواز یې ولګول د خپلې غوا دپاره غوا ته په منډو منډو راغله. دې ته خدای غوا وایي چې الله رب العزت په خپلې نګرانۍ کې د هغه د دعا د استجابت په بنیاد باندې تیاره کړې وه چې ده ته راغله د ځان سره راوستله. نه ده لاړله ضرورت ورته معاشي غوا یې خرڅوله. یو سړی ورته راغلل چې د غوا په څو خرڅوي، ده ویلو چې ته دې څو قیمت لګوي، ویلو دومره.
ویل زب مور نہ تپوس کوم زکہ اصول داو چ تب مور نہ بی تپوس یو کار نہ کئ نن نہ ما ماشمان د س خبر اور یاد ول نہ د دی خبر مثال ما ول اور کڑل شتا سو مور او پلار بی پختنه کئ قدم چوت کڑل تاسو وډیر زیان تو اختیار و اختیار وای خوشال کال ورستو تاسو پته ول کی شتا سو تاسو لړل تپل کول دید وجنه کلم چ کار کوي مور پلار نہ تپوس کوي چ ماشمان مونږ تاسو را وابسته شي د گمراهی نه بچ شي زکه ما د مثال دو تور کول نہ دے بس راغل سڑے پسی آواز کی کہ مور نہ تپوس نہ کہے او وسی را کہے ڈبل قیمت در کوما بیام دوڑ چھ نہ بیام ز مور نہ تپوس کوما نہ مور تو ویل چھ بچیا بیا ورشا بل ورس بی دے لاڑ بیا سڑے انتظار کی چھ سوچ ول ویلو مور پدی قیمت نہ خوشحال اغو تو قیمت نور زیاد کڑل ویل ز تپوس کو مور نہ وس خود مور نہ تپوس مکا وس خود زیاد کو ویل نہ ز مو شر دادے چھ مور بی پختنی یو کار نہ کوما چکل سلورم زلداسی وشول نو مور پوئے شو چونکہ د بزرگ خزوا مور پوئے شو چې دا خړے عام سړے نه دی دا څنګه چې یو سړے دی بس لګیدلې دی ویل دا چرته فرشته وی ته پوستې نو کا چې تاسو مشوره د مونږ د سره سو کله چې ته بزرگ ته یا عالم ته خپل ځان ور حواله کې یا ماشوم خپل پلار ته ځان ور حواله کې دا سړے چرته نو گمراه کیږي نه به بے پلار کیږي او بے مور کیږي او نه به داسي وی چې دی بنا فرمان زمن په وراثت کې ځان ته مومي چکه دی ورغله فرشته سره خبر وکړل نه فرشته ورته وویل چې بنی اسرائیل باندې به یو حادثه راځي او هغه تاسو د غواته پوس کوي نه په غوی باندې به پسونه باندې خرڅ کوي او دا مخرسه فرشته دا مشوره ورکړه نه د خلق ګرځیدل چې کله دا مقرره علا ګرځیدل او ګرځیدل او ګرځیدل دا غوا چاته چا به چې غواګانې وي هغه به استعماله ولې هغه نه دا داسې غوا وا چې د دې عبادت نه وشوي دا داسې غوا وا چې دا چا استعمال کړ نه په غر کې وا او دا داسې غوا چې د ټولو علامتونو پورو پکې نه هغوی ویل د څومره د غوا وزن د دومره به سونه مونږ ته راکوي نو الله رب العزت د سړي دعا قبوله کړه چې زما ماشومانو دپاره د معیشت اسباب جوړ کړه الله رب العزت داسې اسباب ورته جوړ کړل دا حکمتونه راټول کړه چې خدای سره ساسو مو تعلق ته یو مور او پلار او ښځه او بچي د الله په نوم پرېښودل صرف مال او دولت ته مه پرېږده دوی د الله په نوم پرېږده او تربیت یې وکړه او د بزرګ داسې وکړل مور بچو ته به ته څومره ګټې یار او د بچی به خپل بچو ته ګټي او دا صرف ګټلو باندې دنیوي معاملات کې به سر نه نه خپل ماشومان ته علم ورکه هنر ورکه د ژوند تیرولو چل ورته خو هي دوستی دغه د پلارتوب دغه د مورتوب د سره انسانیت او خلوص دغه سره ته ته مال او دولت ورکه نور تنه بلاوي د مال او دولت خرچولو کې څومره ټیم لګي یار داسې داسې به خرچه کې چې تاسو به اشته او پشته کینی نو خو بل طرف ته چونکه تربیافته یافته او د مور پلار خبره مناله نه د ماشوم سمره فرمان بردار دی یو ماشوم د چوی خدای نه صرف ماشومان مغواړي من لدنک ذریه طیبه طیبه تهب لی من لدنک ذریه طیبه داسی کسان لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین داسی بچی چې هغه ستا د علم او د ثقافت او د هنر او د مذهب وارث وګرځي من وارثین نه داسی کسان الله رب العزت مغواړي تش بجی بسڑی تو مصیبت جوڑ شی او ہر یو دا زمانہ دا خیزر نہ دا چی خیزر بتا تا اگا معشوم قطر کی چی لس کال روس بیا تا مڑ کے وی اگا معشوم بتا قطر کی خیزر بتو نمو میں دا خو صرف کسی دی چی اللہ رب عزت تو خدر دو پارا مونگ تا پیش کری خبر مختصر کون نا دی غوائی دو من دلا فذبحوها دا غوائی علالا کا وما کادو یفعلون خلان کی دو کار تا دو زرن نو خود ایو ورطا ولی ویلی چی تاسو غوائی علالا کی بلس مال علالا وی What do you think? تاسو خیال دی صرف اگزیکٹلی ځکه چې تاسو دا خدای ته خپل خدای حلال کې وستاسو خدای حلال کې چې تاسو ته د خدای د حقیقت پته ولګي خدای حلال کې تاسو دویم حکمت ګوره چې دغه یوه حصه راواله د مړي باندې بره کېده د مړې بره پاسې مړې را پاسې دوه خبرې وکړلې چې دوته دا پته ولګېږي چې دا سړی د برزخ نه راغلی دی دا دروغ نه وایي او بل څه چې کله دی ووایي د موسی علیه السلام د نبوت اقرار او تصدیق هم وکړي د دو په مخ کې او خپل چاشی قاتل دی مڑکڑے دے داغا ہم پتہ ہو لے گی دا ٹور شین اور ٹور پیو زیبان دے راج مشوال نو بن اسرائیل و غسڑے میراث نہ ہم محروم کڑل او قصاص کی مڑ کڑل دا حکم اسلام کیم پاتے دے سوک چی دے میراث دے بارا سوک مڑ گیا غدہ میراث نہ ملاوی گی اسلام کیم دا حکم پاتے دے دے فقہ نو وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا چې سړی مو مړ کړل فدارتم فیها او بیا تاسو په جګړه شوې نو والله مخرج ما کنتم تکتمون څه چې تاسو پټوي الله رب العزت بده تاسو را پټوي اوس آخري خبره کوم سړی چې دومره غټ
معجزه وګوري کافی نه ده د هدایت لپاره. خو دا قوم داسې و چې بېلکې ځناور وو، نو تاسو وګورئ فقل نضربوه ببعضها، تاسو دې وحي څه په دې باندې ووایئ چې ده راپاسي کذلک یحیی الله الموتا، خدای تاسو ته وښیي چې قیامت کې به خلک څنګه راپاسي. دا ټولې عقیدې هغه وې چې موسی علیه السلام راوړي وي چې تاسو ومنئ، دا ټولې عقیدې خدای په مړي کې ورته ښایي چې تاسو دا ومنئ دا ومنئ دا ومنئ. دا ټولې کیسې چې یو بل سره وتړي، دا ټول د بني اسرائیلو تعلیم دی چې دوی ترې انکار کول. او موږ ته په یسو آیتونو کې پورا یهودیت خدای په یسو آیتونو کې موږ ته ښایي چې حقیقي یهودیت څه شی وو، او دوی به څنګه بالعکس د دوی کردار د دې قوم دا کردار د دوه انفرادي نه، بلکې دا اجتماعي وو. ټول په دې باندې خوشاله وو، او په دې خلکو کې کوم کس چې شریف وو دا هغوی ژوند پکې ګران وو. دغه وجه ده چې هغه نیک سړی غم د غره په یو خوا کې پاتې کېدلو، او دغه وجه ده چې موسی علیه السلام قبولیت ته هم دوی تیار نه وو. حالانکه د یهودیت خود په خپله غوښتې وو چې د خدای نه کتاب راوړه، چې کله وکتل دا خو ګران دی، موږ دې باندې عمل نه شو کولی. نو بیا ورته وویل چې دا ته ثابته کړه چې دا ته خدای نه راوړی دی. تر دې حد پورې تداویل شي یار، وایي موږ به کسان در سره لاړ شو، لکه څنګه ته خدای سره خبرې کوي، د خدای سره د دوه خبرې وکړه چې د هغوی خبرې مو سره وشو، ولې آواز یې واورېد د هغه باندې. بیا چې هغو نه منل، نو خدای غر ور باندې رابر کړ چې د غر باندې مې ټوکړې ټوکړې کوم د جاهل زمانو د خپل ټکي استعمالوم، د خدای جبه خدا نه ده، خو مطلب تسو نس مو کوم د غر ور باندې رابر شو. سړی دا وایي چېر په دین کې خو جبر نشته. جواب دا دی چې دا یهودیت وو. دویم جواب دا دی چې دلته د دین جبر نه و، دلته کومه چې تا معاهده کړې ده، معاهده ته د هغه خلاف ورزي کوي، د معاهده خلاف ورزي کوي. معاهده باندې ستا جبر نه و، چې معاهده وکړې نو بیا به سر ترسه. نو پکار دا و چې دا خلک بدل شي وي، خو دا خلک بدل نه شول. نو خدای ورته وایي ویوریکم آیاتی، دا ټولې نشانیانې د ډاټ چې تاسو یو بل سره ملاو کړئ، نو لعلکم تعقلون، کیدای شي تاسو عقل استعمال کړئ. قرآن مجید ته زه د سائنٹیفک کتاب ولې وایم، دا د سائنس کتاب نه دی، خوسی چې ویلی دی هغه سائنٹیفک دی. یا لعلکم تعقلون، سائنس ته وایي چې ته د کاز اینڈ افیکټ په بنیاد باندې یو شی قبول کړي. قرآن هم دا وایي چې تاسو کله یو خبره چې موږ درته کوو، ته غور ورباندې خو وکړه کنه، غور غور باندې وکړه. نو الله رب العزت د عقل چې انسان ته ورکړی دی، د دوه شیانو دپاره ورکړی دی. یو د دپاره چې جسمانی حواله سره ته نقصانات نه ځان بچ کړي، یو دویم دا دی چې دا عقل کله کله داسې بالکل تا په هوا کې پرېږدي. دا تا ته دا ویلې کېږي چې صرف دا جهان نه دی، بل جهان هم دی، ستا په ذهن کې سوالات پیدا کېږي. نو ځکه هم قرآن دا وایي چې لعلکم تعقلون، ممکنه ده چې په دې خبره باندې تاسو پوه شئ، د ټولې خیسې سره یو بل سره ولګوي، نه تاسو ته به نتیجه میلاو شي. خو دینم باوجود ثم قست قلوبکم، بیا هم زړونه سخت شول. من بعد ذلک، دی حقیقت نه وروستو هم، نو بیا هم سو فیح کالحجاره، لکه ته ګټې چې وي درې قسمه ګټې دي. زبر د دې سائنٹیفک وجوهات بیا حیاتیاتی توګه باندې نه بیانوم، خبره به وګدیږي، خو زه صرف خبره مختصر کوم. دا او اشد قسیه او اشد قسوه، دینم زیات سخت شو. ان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار، بشمار ګډي داسې چغوی نو برا بی، و ان منها لما يشقق فيخرج منه الماء، سب کې داسې دي چې د خدای د یری نه مات شي، او لکه څنګه اوخ کی سترګونه بیږي داسې وبته نه راوځي. او صدا سي دي جو ان منها لما يهبط من خشيه الله، چې هغه د غرنا را اورځيږي د الله رب عزت د يرينا سب کې داسي دي. تاسو خود د دې ګړو په مثال هم نه، تاسو خود دینم گئے گزره. و ما الله بغافل نام ما تعمل، خو یاد وساته چې تاسو څه هم کوي د دې نه غافل نه دي. غافل نه دي معنا دا دي چې خدای دا ټول شي نه فایل اپ کوي، دا ټول شي نه خدای راجم کوي. نو الله رب العزت د دې قوم ذکر کړی دی، عادتونه بیان کړی دي، او بیا نبی صلی الله علیه وسلم د انسانیت امت مسلمه دی طرف ته متوجی کړي چې وګوره دا ټول شی نه یو ځل شوی دی، تاسو دا مت تکراروي چې هغه څه کول مغه تاسو کوي، نو تاسو مخونه بم بدل شي. څه چې هغوی کول نه، یو مثال د دې خزی دی، بل مثال د ستاسو د خزی دی، یو مثال د دې ماشوم دی، بل مثال د ستاسو د ماشوم دی، یو مثال د هغه قومونه دی چې هغوی عمل، بل مثال هغه قومونه دی چې بے عمل او بد عمل ہو. نتا سو عمل نو ولی ریپیٹ کے وے چی داغا نتیجہ چرتم خانہ دا، نتا سو دوبارہ سنگا ریپیٹ کے وے و خیر نتیجہ تے انتظار کے وے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا قصہ، قرآن مجید دا قصہ بطور سائنسی حقیقت کڑی دا چی کتا سو دا عادتون ننم کے وے، ننم بم ستاسو نتیجہ مختلف نہیں دا قوم بنی اسرائیل. الله رب عزت مونږ تاسو ته د عمل توفیق نصیب کی، الله رب عزت مو اجر نصیب کا، او دا هر لمحه قیامت پوری د نجات باعث وغرزه. وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين.